السلام علیکم د ډیریسوار ټی وی قدرمندو کتونکو دا عبد القادر خان څنګه تاسو ته پته ده چې هغه پات شو دی نو هغه د مرګ نه یو 100 منټه په مخ کې چې کوم دی هغه سوي لیو نه هغه تاسو ته ثبوت کوم تاسو دا هغه کته شي نو هغه په ټویټر کې ټویټ وکوه او هغه دا ویلو چې زما د جنازه زما د مرګ نه پستي جنازه زما په هر ځای کې وکړه شي او زما د پاره دی ټول خلک دعاګانې وکړي د مغفرت لپاره تاسو دا ټویټ په خپل باندې کته شي د اسلی کلی تاسو به شاید چې کویږي به نو دا هر سره لیکلی دی کوم ته نور دسی معلومات ملاو شو نو مونږ به تاسو سره شریکو دا غیدا پر دا چینل سبسکرایب کړئ مال اجازه ترا کوي دلوي الله پامان.